بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د نخې منصره زیم له حزلی نو دا پروګرام ځان له کومه زاید سپن نشته ما سره خو پروګرام کې بعد مختلف بلا موضوعات دی پاغي باندې وکړو. بنیادی خبره د انتخاباتو نه پس د حکومت سازی کوششونه دي. دی وخت کې په وفاق کې د پاکستان پیپلز پارټي او د مسلم لیگ نون ترمنځ تقریبا باضابطه اتحاد شوی دی. مسلم ام کیو ایم هم دا غوي سره نن ملاقات کړي او توقع ده چې د مسلم لیگ نون پاکستان پیپلز پارټي او ور سره د ام کیو ایم یو ګډ اتحاد با دی وخت کې په وفاق کې حکومت جوړ کړي. پاکستان پیپل پارټي دا شرط چې هغوی لبا د صدارت ور سره د سپیکر عہده او په کابینټ کې خپل حساب بقدر جو سوار کولای کیږي. دا غرنګه ام کیو ایم هم سره مخصوص وزارتونو غوښتنه کړې ده او ویل کېږي دا چې مسلم لیگ نون په هغې باندې هم رضامندۍ اظهار کړی دی. ډېر خلک دیتا پی ډي ایم 2 وایي. په دې باندې به هم خبرې کوو، خو نن پاکستان تحریک انصاف په باقاعده توګه باندې په سنی اتحاد کونسل کې د شمولیت اعلان وکړ. سنی اتحاد کونسل بنیادی توګه په کراچۍ کې به ولاړو، د دوی کسان په پاس کېدل هم او د سند اسمبلی به برخه و. نن هغوی په سنی اتحاد کونسل کې شمولیت کو دا غوی لویه وجه دا وه چې د پاکستان تحریک انصاف غړي یعنی د قومي اسمبلی او د صوبایي اسمبلی ټول آزاد دوی ته د مخصوصو نشستونو ضرورت او دغه د مخصوصو د ښځو ورسره د اقلیتو نشستونو د اصول لپاره دوی ته د یو نوي سیاسي جماعت چې کوم ضرورت هغه راغلی. دا هغه بنیادي نقطه وه چې پاکستان تحریک انصاف په یو بل سیاسي جماعت کې شمولیت وکړه. پاکستان تحریک انصاف سره دا هم یاره وه چې په راتلونکي 15 کالو کې زما ایم پی ایز یا ایم این ای زمانه تښتېدلی هم شي یا بلې پارټۍ ته هم تللی شي، ځکه چې دا آزاد دی او په دې باندې د انحراف قانون نه لاګو کیږي. د دې وجې نه پاکستان تحریک انصاف دا فیصله وکړه چې دا خپل ټول غړو له یو چترۍ ورکړي او دغه چترۍ د سنی اتحاد کونسل په شکل کې مخې ته راغله. وفاق کې د حکومت سازی او د پاکستان تحریک انصاف دا فیصله په دې باندې به هم خبرې کوو. اسرار احمد چې کوم دی د اردو نیوز ایډیټر دی اسلام آباد نه، په اسلام آباد کې جوړ نظر ساتي. موږ به د هغه سره بھائی السلام علیکم. وعلیکم السلام. ډېر زیاته مهربانی، شکریہ آپ کا. اسرار بھائی یہ بتائے یہ جو وفاقی حکومت کی کھچڑی ہے وہ ابھی دم پہ رکھی ہوئی ہے کہ نہیں کچھ بنی ہے ابھی تک؟ لحاظ صاحب ہم دم پہ تو کسی حد تک نہیں پہنچا ہے، اب پک رہی ہیں، مطلب دم کی طرف اس کو لے کے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے، کھچڑی پک رہی ہیں. آج جو پیس پارٹی اور مسلم لیگ نون کی جو کوارڈینیشن کمیٹی تھی، آج جو پاور شیئرنگ کے لیے فارمولہ طے کرنے کے لیے ایک کمیٹی بنی ہوئی تھی، وہ مذاکرات ان کا سلسلہ آج بھی جاری رہا. گزشتہ 2-3 دن سے وہ ملاقاتیں ہو رہی ہیں اور اس کے بعد پھر خبریں آتی ہیں کچھ پیش رفت ہوئی ہیں، لیکن اب تک جو کنکریٹ کوئی پیش رفت نہیں ہوئی ہے. ابھی شام میں یعنی رات میں ہوئی تھی ملاقات ان کی، جس میں کچھ تجاویز دونوں طرف سے سامنے آئی. اس کے بعد ان تجاویز کا ایک ڈرافٹ بنا کے ان کی تحریری شکل میں اپنے پارٹی جو ہائی اپس ہیں ان کے ساتھ کنسلٹیشن کے لیے وہ جو ان کے جو مذاکرات کار کمیٹی ہے وہ گئے ہوئے تھے. تو 10 بجے ابھی ہوپ فلی اب دوبارہ ان کو بیٹھک ہے 10 بجے. اس سے پہلے اس کے بعد پھر ایم کیو ایم سے مسلم لیگ نون کی وفود کی ملاقات تھی، وہ ملاقات ہو گئی ہے. وہ بھی پاور شیئرنگ کے لیے، بس وہ جو کھچڑی ہے اس میں سے حصہ بقدر جسہ یا بقدر جسہ نہیں بلکہ اس سے زیادہ حاصل کرنے کی ایک تگودو ہے. جو ساری پارٹیاں جو ابھی جو کولیشن بننے جا رہی ہیں، بلکہ تقریباً ایک طرح سے انفارملی تو چیزیں ہو گئی ہے کہ پی ڈی ایم 2 بن رہی ہے. اب وہ اپنے حصے سے زیادہ حاصل کرنے کی جستجو ہے، اب یہ جاری ہے. تو اسرار بھائی جو آپ نے پیپلز پارٹی کا بتایا، آپ نے ایم کیو ایم کا بتایا، ان دونوں کی جو کوارڈینیشن ہے ان تینوں کی، اس کے جو مندرجات ہیں ابھی تک جن نکات پر پہنچے اس کے متعلق بھی پوچھا، لیکن تھوڑا سی وضاحت کر لیں. مولانا صاحب کس سائٹ پہ ہیں؟ مولانا صاحب کافی غصے میں تھے، کافی انہوں نے ان کا ٹون تھا بہت زیادہ سخت تھا. لیکن دیکھیں کل سے ان کی نرم ہو گئی، ان کی ٹون، مولانا صاحب کی نرمی آ گئی ہے ان کے، اس میں اتنی وہ شدت نہیں ہے. وہ زیادہ مطلب کل کسی ایک جگہ ان سے پوچھا گیا کہ اگر آپ کو وزیر اعظم جی
دوباره اسرار ته کال کوو هغه ډېر ښکلې خاص کر د مولانا صاحب والا خبرې شروع کړې په بنیادي توګه څنګه چې اسرار صاحب وضاحت وکړ دا هغه نقطه ده چې دې وخت کې د کوارډینیشن کمیټۍ دي کوارډینیشن کمیټۍ مسلم لیگ نون هم خپل یو جوړه کړې ده او دغه رنګه پاکستان پیپل پارټي هم جوړ کړه د دې بنیادي نقطې څه دي نقطه دا ده چې کوم وزارتونه به کومه پارټي یالي څنګه به یې اخلي کوم حده پورې به یې اخلي څومره حده پورې به د دوی با اختیاره وي ځکه چې په ډېرو څیزونو باندې د پاکستان پیپل پارټي تحفظاتو چې نه موږ دوی سره نه ځو پیپل پارټي ولې د دوی سره نه ځي په بنیادي توګه پیپل پارټي ته دا پته ده چې زمانه بغیر نه پاکستان تحریک انصاف حکومت جوړولی شي او زمانه بغیر نه مسلم لیگ نون حکومت جوړولی شي که حکومت جوړیږي نو هغه به هم زما د لارې جوړیږي که زه د مسلم لیگ نون سره نه زما او زه د پی ټی آی سره زما نو هم زما د حکومت سازۍ دپاره چې کوم دی ښه ټیک ټاک چانسز دي د دې وجې نه هغه د بارګیننګ کوشش کوي او د بارګیننګ په دې کوشش کې دی اسرار صاحب بیا زموږ سره په لاین دی اسرار صاحب آواز آ رہی ہے میری جی آپ کی آواز آ رہی ہے لیاز صاحب اسرار صاحب آپ بات کر رہے تھے کہ مولانا صاحب 2-3 دن تک غصے میں تھے اور پھر یکدم اس کا پارا جو تھا وہ -4 پہ آ گیا جی گزشتہ آپ دیکھیں مولانا صاحب کافی تند و تیز بیانات دیتے رہے جس میں ان سب کو لتاڑا زرداری صاحب کو ایون کہا کہ زرداری صاحب جو ہے وہ کیا نام ہے بھاری نہیں ہے اور مفاد کے وہ ہیں اور ایون یہ انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کو بھی لتاڑا انہوں نے اسٹیبلشمنٹ پہ بھی الزام لگایا کہ انہوں نے جو انتخاب انہوں نے بھیجا ہے انہوں نے پیسے کمائے ہیں لیکن اس کے بعد جو گزشتہ دنوں سے مولانا صاحب جو ہے کافی ان کی اس میں موقف میں نرمی بھی آ گئی پھر انہوں نے کچھ کلیریفیکیشن بھی دی اپنے پہلے دن کی جو آؤٹ برسٹ تھی اس کے حوالے سے کہ فیض صاحب کا نام غلط لیا گیا وہ دوسرے صاحب تھے تو مولانا صاحب جو ہیں لیاز صاحب آپ کل وہ دیکھیں کل ان سے پوچھا گیا تھا کہ آپ کیا اگر شہباز شریف کی حکومت آپ سے اگر اعتماد کا ووٹ مانگے گی جے یو آئی کیا ان کو شہباز شریف کو یا جو پی ڈی ایم 2 کی گورنمنٹ بننے جا رہی ہے ان کو اعتماد کا ووٹ دیں گے تو مولانا صاحب کا یہ کہنا تھا کہ اس کے بارے میں سوچا جائے گا اس سے آپ اندازہ لگا لیں مولانا صاحب کس طرف جا رہے ہیں یا کس طرف جانے کا سوچ رہے ہیں یا جا سکتے ہیں تو مولانا صاحب تو اس کی تو یہ خوبی ہے کہ وہ جانے کے لیے راستے کھلے رکھتا ہے عمران خان صاحب کی طرح نہیں ہے کہ ہر کسی کو لتاڑتا ہے وہ لتاڑتا بھی ہے لیکن سائڈ والی ایک کھڑکی بھی چھوڑ لیتا ہے جس میں وہ اندر داخل ہونے کی کوشش کرتا ہے ابھی مولانا صاحب کا جو بیٹا تھا داور کنڈی کے مقابلے میں آپ کو پتہ ہے ٹانک اور کم ڈی خان کے کچھ محدود حصہ تھا ان سے وہ الیکشن لڑ رہا تھا ان کے تقریباً کچھ پولنگ سٹیشن پر الیکشن ہو رہا تھا اور ابھی آپ کے علم میں ہوگا کہ مولانا صاحب کا بیٹا وہ انتخابات بھی ہار چکا ہے تو اب آپ کیا کہا تو یہ جا رہا تھا کہ مولانا صاحب کا بیٹا بھی عنقریب کابینہ کا حصہ بن جائیں گے لیکن مولانا صاحب کی تو وہ والی نشست بھی نکل گئی تو یہ لیاز صاحب بات یہ تو ہو رہی تھی ظاہر ہے کہ مولانا صاحب کو زیادہ غصہ ان کو کہا جا رہا ہے کہ ان کے بیٹے دونوں نشستیں ہار گئے آپ ایک تو میرے خیال میں لکی سے ہار گئے تھے لکی مروت سے ہار گئے دوسرا جو ایک اسجد محمود تھے اور ایک اسد محمود تھے اور دونوں جو ہے وہ دونوں ہار گئے بلکہ بھائی جو تھا عبید الرحمان وہ بھی ہار گیا ہے جی تو مولانا صاحب بھی بلکہ کے پی سے تو ہار گئے پشین سے جیت گئے تو یہ بہت ساری یہ چیزیں مولانا صاحب مفتی کفایت اللہ نے جب کہا تھا نا کہ یہ جو انہوں نے ایک بہت مزیدار مثال دی تھی کہ ڈکیتی جب ڈالتے ہیں تو ڈکیت جو ہے نا وہ پھر مال جو تقسیم کرتے ہیں ایک ٹی وی پروگرام میں کہا تھا کہ مال تقسیم کرتے اگر وہ اگر دیانتداری سے اگر اس مال کو تقسیم کیا جائے تو اس کو کہتے ہیں کہ ایک دیانتدار وہ دیانتدار ٹگ انہوں نے کہا تھا ہمیں ڈکیتی کے مال سے صحیح حصہ بھی صحیح نہیں پورا نہیں ملا ایک طرح سے مولانا صاحب کا غصہ یہ تھا کہ یار جب آپ نون لیگ کے لیے وہ کر رہے تھے دے رہے تھے نواز رہے تھے یا مبینہ طور پر ایم کیو ایم کو نواز رہے تھے کراچی میں یا پیس پارٹی کو تو وہ کہہ رہے کہ مجھے کیوں چھوڑا گیا مجھے کیوں نظر انداز کیا گیا حالانکہ مولانا صاحب کو بعد میں سیٹیں بھی کافی پہلے شروع میں تو 2 سیٹیں یا 1 سیٹ یا 2 سیٹ آ رہی تھی مولانا صاحب شاید 6 سیٹوں پر پہنچ چکے ہیں قومی اسمبلی میں لیکن مولانا صاحب کی سیٹیں جو ہیں وہ منقسم ہیں ان کو مخصوص نشستوں والے کوٹے سے بڑے محدود پیمانے پر وہ ملیں گی سر جی
جی یہ بات تو درست ہے، کیونکہ مولانا صاحب غالباً ایم میں 18 میں شاید 14-15 سیٹوں پہ تھے، تو وہ کافی نیچے آ گئے ہیں. بالکل. تو ایک تو مولانا صاحب جو پی ٹی آئی کو جس نے صحیح اپوزیشن، ڈٹ کے اپوزیشن مولانا صاحب نے کی تھی جو گزشتہ 4-5 سال، اور مولانا صاحب ہی یہ یعنی ایک توقع کر رہے تھے کہ اس اپوزیشن کا ان کو سلب مل جائے گا. ایٹ لیسٹ ان کا یہ تھا کہ کے پی میں جو کے پی کی جو پروونشل گورنمنٹ مل جائے گی، نہیں تو اس میں سے حکومت میں سے کوئی لائن شیئر مل جائے گا، لائن شیئر یعنی بڑا حصہ. لیکن وہ ہوا نہیں، تو اس وجہ سے بھی پھر بلوچستان میں بھی مولانا صاحب جو ہے ابھی جو گو کہ انہوں نے کافی نشستیں لی ہیں بلوچستان سے، 11 نشستیں پیپلز پارٹی اور ان کے برابر ہیں. لیکن یہ ہے کہ وہاں بھی ان کے حکومت بنانے کے، یعنی حکومت کو کولیشن گورنمنٹ ہی ہوگی، لیکن اس کو ایز اے لیڈ شاید مولانا صاحب ان کو لگ رہا ہے کہ شاید وہ لیڈ نہ کر پائے، اس لیے تھوڑا سا وہ پریشر بڑھا رہے ہیں. کہ دیکھیں مولانا صاحب ٹپیکل سیاستدان ہے، بہت ہی میوریک، بہت ہی شروٹ جو ہے نا، بہت ہی وہ سیاستدان ہے. آپ جو جس طرح بتا رہے تھے کہ وہ اس طرح سارے دروازے بند نہیں کرتا، وہ ایک اگر وہ پریشر بڑھاتا بھی ہے تو ایک کیلکولیٹڈ ہوتا ہے، وہ بہت زیادہ رسکی، یعنی کریز سے بہت زیادہ باہر نکل کے نہیں کھیلتا مولانا صاحب. اور جو رسک لیتا ہے جب باہر نکلتے بھی ایک کریز سے، تو اپنے رسک کو نپی تلی انداز میں باہر نکلتا ہے، وہ ایک کیلکولیٹڈ رسک ہوتا ہے. تو اس کا اندازہ آپ کو ہو گیا ہوگا گزشتہ 3-4 دن کے ڈیولپمنٹ سے کہ مولانا صاحب کا جو کل پرسوں اور کل پھر جو موقف ہے تھوڑا سا کافی بہت زیادہ سافن ہو گیا، بہت نرم ہو گیا ہے. اسرار صاحب، یہ جو مولانا صاحب آپ بتا رہے ہیں، تقریباً الیکشن سے پہلے ہی کئی لوگوں کو اندازہ ہو چکا تھا کہ مولانا صاحب جو ہے وہ خیبر پختونخوا یا بلوچستان میں کسی بھی حکومت میں ڈرائیونگ سیٹ پہ نہیں بیٹھیں گے، وہ پارٹنر ہوں گے. تو کیا مولانا صاحب کو اس بات کا اندازہ نہیں تھا؟ میرے خیال سے مولانا صاحب کو اندازہ تھا. آپ کو اگر یاد ہو کہ مولانا صاحب نے بار بار یہ کہا کہ کے پی میں اور بلوچستان میں لا اینڈ آرڈر کی صورتحال بہت خراب ہے، اس لیے الیکشن کو پوسٹ پون کیے جائیں. مولانا صاحب گو اگرچہ کہ لا اینڈ آرڈر کی صورتحال واقعی میں جن ایریاز میں مولانا صاحب کا سر رسوخ ہے وہاں خراب تھی اور اب بھی ہیں، لیکن جو لا اینڈ آرڈر کی صورتحال جو 2013 میں جن حالات میں الیکشن ہوئے تھے، تو آپ مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہیں کے پی میں کیسی صورتحال تھی. تو حالات تو ابھی خراب ہے، لیکن وہ اتنے خراب نہیں ہے جو 2013. بالکل. تو مولانا صاحب کو اندازہ تھا کہ ان کی پوزیشن اتنی اچھی نہیں ہے کے پی اور بلوچستان میں، تو وہ اسی لیے میرے خیال سے کہ وہ مطالبہ کر رہے تھے کہ الیکشن کو پوسٹ پون کیے جائے. صورتحال خراب نہیں ہے، اس کی لا اینڈ آرڈر بھی ایک وجہ تھی، لیکن ایک وجہ یہ بھی تھی کہ مولانا کی پوزیشن کافی کمزور تھی. دوسری بات ہے کہ مولانا کو تو اندازہ تھا، لیکن مولانا صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ جو مینیجر ہیں، جو انجینئر ہیں، وہ ان سے توقع لگا بیٹھے تھے کہ وہ کچھ انجینئرنگ میں کچھ ان کو بھی جو حصہ جو ہے بقدر جسا ان کا بڑھا دیں گے یا ان کو دلا دیں گے، وہ ان کے وہ توقع پوری نہیں ہوئی، اسی لیے وہ کافی بڑا کٹے مولانا صاحب. اسرار صاحب، وفاقی حکومت کی جو سٹرکچر بن رہی ہے، کچھ خبریں آئی ہیں کہ پیپلز پارٹی کو صدارت، اسپیکرشپ اور وزارتیں ملیں گی. اس بات میں کتنی حقیقت ہے؟ گو کہ آفیشیلی نہ پی ایس پارٹی نے نہ نون لیگ نے اس حوالے سے کوئی گفتگو نہیں کی ہے، کوئی بات نہیں کی ہے. کل اسحاق ڈار نے ایک بیان بھی دیا تھا کہ ہمارا طے ہوا ہے کہ جو ہماری کمیٹی کی میٹنگ ہے، کمیٹی کے ممبران ہیں، اس پاور شیئرنگ فارمولے کے حوالے سے کسی سے گفتگو نہیں کریں گے، اس کو ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے. کچھ خبریں جب آئی تھیں. البتہ جو سورسز جو یہ کلیم کر رہے ہیں کہ پہلے پیپلز پارٹی نے یہ کیا تھا کہ ہم نون لیگ کو صرف سپورٹ کریں گے، ان کو ووٹ دیں گے، لیکن کیبنٹ جوائن نہیں کریں گے. لیکن ابھی جو ذرائع جو یہ کر رہے ہیں، دعویٰ کر رہے ہیں، ذرائع کہہ رہے ہیں دونوں پارٹی کے کہ شاید نون لیگ اس کے لیے تیار نہیں ہے، نون لیگ اسی لیے شاید پیپلز پارٹی جو ہے کیبنٹ کا حصہ بنے گی. اور جہاں تک اس بات کا تعلق ہے پیپلز پارٹی کا مطالبہ ہے صدارت کا میرے خیال سے نون لیگ بھی یہ طے کر چکی ہے فیصلہ. اگر آپ ان کی پریس کانفرنس جائیں، جو پریس کانفرنس تھی اس میں شہباز شریف کی جو آپ الفاظ پہ غور کر لیں، وہ ان کو صدر صاحب کہہ کے سرداری صاحب کو مخاطب کر رہے تھے. تو اس سے یہ اندازہ لگانا مشکل نہیں ہے کہ جو نون لیگ ہے وہ اس بات پر ذہنی طور پر تیار ہے کہ صدارت جو ہے
صدارت کا عہدہ جو ہے پیپلز پارٹی کو دی جائے، اور ان کا ظاہر ہے پیپلز پارٹی نے پہلے ہی اعلان کر چکے ہیں کہ ان کے صدارت کے امیدوار جو ہے آصف علی زرداری صاحب ہوں گے. تو یہ بات تو ایک طرح سے آپ یوں سمجھ لیں نیت ڈن ہے کہ زرداری صاحب ہی صدارت کے امیدوار ہوں گے، اور ہو سکتا ہے یہ بات بھی کہ اسپیکرشپ بھی پیپلز پارٹی کو مل جائے گی، اور شاید پیپلز پارٹی اپنے جو راجہ پرویز اشرف جو ہیں گجر خان سے جو جیتے ہوئے ہیں، پچھلی دفعہ بھی اسمبلی میں تھے، جو چند ایک جو سیٹیں پنجاب سے ملی ہے ان میں سے ایک ہے، تو شاید انہی کو ہی نامینیٹ کریں، لیکن ابھی دیکھیں کیا ہوتا ہے آگے. باقی ہے کہ پیپلز پارٹی جو ہے کیبنٹ بھی جوائن کرے گی، جو دعویٰ سورسز یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ اس میں وزارتیں بھی ہوگی پیپلز پارٹی کی. اور چونکہ نون لیگ کا اسرار صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں جس طرح یہ پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت کو 16 ماہ میں اتحادیوں نے، آپ کو پتہ ہی نہیں کہ محفلوں میں مسلم لیگ نون کل کر یہ بتایا کرتی تھی ہمیں بلیک میل کیا جا رہا ہے، کیا وہ سلسلہ جاری رہے گا؟ دوبارہ کوشش کو جرے اسرار سرا رابطہ وشی کہ بعد مرغا د نیٹ ورکنگ مسئلہ خاص کر اسلام آباد سائٹ تا حالتا دی مسلسل ایشوز درازی بل د باران د وجہ ہم لائن ڈراپ شوی نو دا یو ایشو مسلسل رازی خو خبر مین چکا مناغا دارا چے پاکستان پیپل پارٹی مسلم لیگ نون او ورسرا ایم کیو ایم سادہ پوری جی ڈی اے او بیدا ہم تمہارا چے مولانا فضل الرحمان صاحب د سلور سیاسی جماعتونو کې یو د پنځم بل جماعت هم نوم یاد چې هغه به د دوی سره په وفاق کې شریک حکومت جوړي. دغه شریک حکومت کې به شهباز شریف صاحب د دوی وزیر اعظم مسلم لیگ نون موږ مخکې ویلو چې مسلم لیگ نون ساده اکثریت اغستی وی نو بیا نواز شریف صاحب وزیر اعظم او که نواز شریف صاحب چونکې ساده اکثریت رانلی د اتحادیانو دی نه هغوی بیا شهباز شریف صاحب راوسته. دا فیصله هم شوې ده چې مریم نواز چې کوم ده هغه به د پنجاب وزیر اعلی په دې باندې به هم نور خبرې کوو. زه یو دمې لازم او کوشش به کوو چې د اسرار صاحب سره نور هم خبرې وکړو. راځو د وړې شندمې وروستو. ویلکم بیک ټو د شو. وفاق کې د حکومت سازۍ دپاره ستره منډې ترړې وهلی کېږي د مسلم لیگ نون ایم کیو ایم ترمنځ کومې خبرې اترې دي. اسرار احمد د اردو نیوز ایڈیټر دی، موږ سره باقاعده هغوی خبرې اترې کېږي. دې واقع موږ سره په لاین دی. اسرار بھائی تھوڑا سا پاکستان تحریک انصاف نے بھی آج پریس کانفرنس کی ہے، انہوں نے سنی اتحاد کونسل کو چنا ہے. بتائیے سنی اتحاد کونسل کو کیوں چنا ہے؟ کیونکہ پی ٹی آئی پی کے ساتھ بھی بات ہو رہی تھی اور دیگر کئی جماعتوں کے ساتھ بھی. صاحب دیکھیں، سب سے پہلے تو پی ٹی آئی نے جب یہ اپنا گورنمنٹ بنانے کا اعلان کیا تھا کچھ 3-4 دن پہلے، انہوں نے کوئی الیکشن کے فوراً بعد، تو انہوں نے یہ اعلان کیا تھا کہ وہ کے پی میں جے آئی کے ساتھ اور مرکز میں جو ہے ایم ڈبلیو ایم مجلس وحدت المسلمین کے ساتھ وہ کریں گے، کولیبوریٹ کریں گے اور ان کو جوائن کر کے جو ریزرو سیٹ ہے وہ سیکیور کریں گے. لیکن بعد میں شاید ایم ڈبلیو ایم کے حوالے سے کوئی کے پی کے ان کے کیڈر سے کچھ وہ آیا ہے، کوئی سیکٹیرین سینسٹیویٹیز کو وہ دیکھ کے بالکل شاید ان کا سیکنڈ تھرڈ آیا، تو انہوں نے جماعت اسلامی کے ساتھ بھی ان کے مذاکرات چلتے رہے لیکن شاید وہ کامیاب نہیں ہو سکے. تو اسی لیے انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ سنی اتحاد کونسل کے حوالے سے، آپ کو پتہ ہے کہ ایم ڈبلیو ایم کے ساتھ جانے میں تھوڑا سا ریجنل بھی سینسٹیویٹیز ہیں، پھر اگر گورنمنٹ میں آتے ہیں فیڈرل گورنمنٹ میں تو اس حوالے سے بھی کافی وہ ہے. شاید اس نے ان کو سوچنے پر مجبور کیا، تو انہوں نے سیکنڈ تھرڈ کے طور پر اب جو سنی اتحاد کونسل ہے ان کو جوائن کرنے کا فیصلہ کیا. یہ پورے یعنی سندھ میں بھی یہ جوائن کریں گے کہ مرکز میں بھی اور پنجاب میں بھی اور کے پی میں بھی. تو آپ کو ریاض صاحب آپ کو پتا ہوگا سنی اتحاد کونسل بیسیکلی ایک جماعت نہیں ہے، بلکہ یہ سنی مکتب فکر یعنی جن کو بریلوی مکتب فکر کے مختلف تنظیموں کا ایک مجموعہ ہے، اور یہ 2009 میں بنی تھی. آپ کو یاد ہوگا اس وقت جب یہ طالبان جو ملیٹنسی جو پیک پہ تھی، جس میں مزاروں پہ، جس میں مساجد پہ، جس میں مختلف مکتب فکر کے اسپیشلی بریلوی اور اہل تشیع مکتب فکر کے مساجد پہ حملے ہوئے، خودکش حملے ہوئے، داتا دربار پہ حملہ ہوا، عبداللہ شاہ غازی کے مزار پہ ہوا، اور اس طرح تو ان کے خلاف جو ہے نا یہ سنی مختلف، جس میں سنی تحریک ہے، کافی ساری جماعتیں ہیں،
انہوں نے ایک ان کا اتحاد بنا تھا سنی اتحاد کونسل کے نام سے. صاحبزادہ فضل کریم اس کے سربراہ تھے. صاحبزادہ فضل کریم بیسیکلی جمعیت علماء پاکستان جو نورانی شاہ احمد نورانی کی جو پارٹی تھی اسی کے تھے. بعد میں جب ان کی پارٹی تقسیم ہو گئی تو انہوں نے اپنا ایک گروپ بنایا تھا صاحبزادہ فضل کریم نے. بیسیکلی یہ نون لیگ کے ساتھ ہمیشہ رہے صاحبزادہ فضل کریم اپنے JUP کے ساتھ دڑے کے ساتھ, اور نون لیگ کے ٹکٹ پر ہی یہ 2 مرتبہ MPA بھی رہے ہیں. پنجاب میں 1997 میں اوقاف کے وزیر بھی رہے ہیں. پھر جو 2002 اور 2008 میں نون لیگ کے ٹکٹ سے ہی انہوں نے اتحاد سے انہوں نے قومی اسمبلی کے ممبر بنے تھے فیصل آباد سے. تو بعد میں 2013 2010 11 12 کے بعد جب یہ سنی اتحاد کونسل قائم کی انہوں نے قائم کیا تھا, پہلے سربراہ وہی تھے, تو نون لیگ سے نا ان کے پالیسی اختلافات ہوئے تھے تو انہوں نے مختلف لائن لینی شروع کر دی تھی. اس کے بعد پھر یہ 2013 کے بعد یہ لائن ہو گئے تھے PTI کے ساتھ. بعد میں ان کا انتقال ہو گیا. صاحبزادہ فضل کریم کے انتقال کے بعد ان کے بیٹے جو ہے صاحبزادہ حامد رضا صاحب جو ہے جو آج کل اس کے سربراہ ہے, وہ سربراہ بنے تھے, چیئرمین بنے تھے سنی اتحاد کونسل کے. تو یہ PTI کے ساتھ کافی ان کی ایک کلوز وہ تھی, ان کے احتجاج کو سپورٹ کرتے رہے. جب PTI کی گورنمنٹ ختم ہو گئی نو کانفیڈنس کے بعد, اس کے بعد بھی ان کے ساتھ وہ کیا نام ہے صاحبزادہ حامد رضا ان کے ساتھ ہی رہے. ابھی بھی انہوں نے جو نشست جیتی ہے قومی اسمبلی کے ممبر ہیں وہ فیصل آباد سے PTI کے سپورٹ سے جیتے ہیں. مزے کی بات یہ ہے کہ حامد رضا صاحب کی جو پارٹی ہے اس کا انتخابی نشان بھی ہے, اور انہوں نے جو الیکشن ہے یہ اپنے پارٹی کے نشان پہ نہیں لڑا تھا, یہ آزاد ہی لڑے تھے اور اس کو PTI کی حمایت حاصل تھی. انہوں نے اپنے جو پارٹی کے نشان پہ نہیں لڑا. اب انٹرسٹنگ ہوگا کہ صاحبزادہ حامد رضا جو ہے جو اس پارٹی کے سربراہ ہیں MNA بن کے دوبارہ اس کو جوائن کریں گے سنی اتحاد کونسل, یعنی وہ اپنی جماعت میں شمولیت اختیار کریں گے, یہی بات جماعت شمولیت اختیار کریں گے. ویسے اسرار بھائی اس فورم پہ تھوڑا سا آپ کو بتا دوں, میں شاید اس جماعت کا نام تو بول گیا ہوں, جو امیر مقام صاحب ہے مسلم لیگ نون کے, ان کے بائی ہے ڈاکٹر عباد, ان کے نام سے بھی الیکشن کمیشن پاکستان میں ایک سیاسی جماعت رجسٹرڈ ہے. وہ خود اپنی جماعت سے, یعنی اس وقت رکن صوبائی اسمبلی اور 2 دفعہ رکن قومی اسمبلی بنے, اپنی جماعت سے نہیں دوسری جماعت سے یعنی مسلم لیگ نون کی سے بنے ہیں. یہ تھوڑا سا میں نے کہا سائڈ پہ ایک یہ انفارمیشن شیئر کر دیں. اچھا اسرار صاحب یہ بتائیے جو ان کی مخصوص نشستوں کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے, تو ابھی میری بلاول صاحب جو ہیں PS پارٹی کے چیئرمین ہیں, لیکن جو وہ ممبر منتخب ہوئے MNA وہ PS پارٹی جو ہے 3P والا PS پارٹی سے نہیں بلکہ 4P سے منتخب ہوئے, پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرینز کے, جس کے سربراہ جو ہے زرداری صاحب ہیں. بالکل ابھی بلاول صاحب جو ہے نا 3P کے وہ نہیں ہے MNA نہیں, یہ 4P کے ہیں, اور زرداری صاحب کی جو جس کی ہیڈ کر رہے ہیں اسی پارٹی کے MNA ہیں. اچھا اسرار صاحب یہ بتائیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو اراکین ہیں ان کو تو ایک چھتری فراہم ہو گئی ہے, کیا آج تمام قومی جو اسمبلی کے اراکین تھے انہوں نے شمولیت اختیار کر لی ہے؟ آج ابھی خبر آ رہی تھی کہ انہوں نے جو یہاں موجود ان کے MNAs ہیں اسلام آباد میں, انہوں نے اپنی جو ہے وہ دے دیا ہے. کوشش کریں گے کہ آخری لمحات میں دوبارہ اس کو دوبارہ لے لے. پروڈیوسر صاحب کو ممکن ہے بھی 2 منٹ لے والی ځکه چې د وخت دغه بنیادی خبره چې کوم راتله چې یاره د وخت دغه پوزیشن څه دی په هغې باندې به د هغوی سره خبرې اترې کړو. خو بنیادي خبره دا ده چې پاکستان تحریک انصاف ته دا مسله وه, هغوی لومبۍ خبره د مسجد وحدت المسلمین کوم چې د اهل تشیع جماعت دی د هغوی سره په بنیادي توګه خبره کوله او د هغې د وجې نه هغوی سره هغه ملاو نه شوله, ځکه چې په هغې باندې دا ده چې د سیکرټیرین راځي یو دوه فرقه واریت, دویم دغه چې کوم دا و چې د هغې د ایران سره ډېر ښه تعلقات و, هغه د امریکې وغیره دا الزام هم په هغې لګېده, نو د دې وجې نه
تعلق دا مسله رسته دا راپېښه کېده چې مسجد وحدت المسلمین ته به په پاکستان تحریک انصاف ته په راتلونکي وخت کې په سیکټریین ایشوز باندې غټه مسله وي. دا دویمه وجه. درېیمه وجه چې کوم دی هغه دا وه چې دې وخت کې د پاکستان تحریک انصاف دننه هم یو لوی خلکو د دې مخالفت کو. پاکستان تحریک انصاف په اولني پړاو کې د جماعت اسلامي سره خبرې اترې شروع کړې وې. بیا جماعت اسلامي سره دوی دا و چې موږ به په نورو صوبو کې د یو سره په خیبر پښتونخوا کې به موږ د جماعت اسلامي سره اتحاد وکړو. خو بیا تاسو ته پته وه دلته موږ عنایت الله صاحب هم اخیستی و د جماعت اسلامي نایب صوبایي امیر دی او هغه د دې خبرې وضاحت کړی و چې موږ دا ورته ویلي چې که تاسو شاملېږئ نو ټول به شاملېږي. موږ دا د یو صوبې والا اتحاد یا د نیمې نیمې اتحاد نه کوو. که اتحاد کوو نو مکمل اتحاد به کوو. دا هغه بنیادي نقطه وه چې په هغې کې په دې باندې دې وخت خبره کېدله. بیا د جماعت اسلامي چې کوم نور کسانو سره زما خبرې اترې وشوې نو پاکستان تحریک انصاف دې ته هم رضا و چې یاره مونږ ټیک ده په ټول ملک په سطح ستاسو سره اتحاد کوو. خو د جماعت اسلامي چې کوم مرکزي نایب امیر دی لیاقت بلوچ صاحب هغه دا د خبرې وضاحت ورته وکړه چې خیر دی که تاسو ته بل جماعت میلاوېده نو تاسو اول ترجیح هغه وګڼئ. جماعت اسلامي بیا وروسته ترجیح وګڼئ. یعنې یو قسم لا انکار راغلی او د هغې نه پس دوی د مسجد وحدت المسلمین پی ټي آی پی او ورسره د نورو جماعتونو سره خبرې اترې شروع کړې. قومي وطن پارټۍ سره هم د دوی خبرې اتر روانې وې. په قومي وطن پارټۍ سره دوی د بعضې تاسو ته پته ده چې څنګه د مسجد وحدت المسلمین سره وي دقه رنګه د قومي وطن پارټۍ سره مې او د ټولو سیاسي جماعتونو ته دوی باقاعده دا ویلو چې موږ به ستاسو په مخصوص نشستونو باندې زنانه هم والو، کابینټ کې بدله ځای هم درکو، ورسره د کابینټ سره د ځای ورکولو نه پس چې کوم دی تاسو ته به نور هم فیسلټیز درکو. اسرار صاحب معذرت خواہ ہوں تھوڑی سی لائن بار بار کٹ رہی ہے. یہ آخری جملوں کی تھوڑی سی وضاحت کر لی. کیا شمولیت اختیار کر لی ہے؟ ٹکٹ تو جمع کرا دیے ہیں جو ان کی جو حلف نامے جو ہیں ان کے آج تو اب دیکھیں الیکشن کمیشن اس کو پروسیس کر کے ان کو ایز اے پارٹی ممبر ان کو کب ڈکلیئر کرتا ہے، ان کی سرٹیفکیٹ کب جاری کرتا ہے. انہوں نے آج رات میں انہوں نے جمع کرا دی ہے اپنے. الیکشن کمیشن نے آزاد اراکین کی پارٹی میں کسی شمولیت کے لیے ایک ڈیسک بنایا تھا یہاں الیکشن کمیشن میں، ایک اسپیشل ڈیسک. تو آج رات میں انہوں نے پی ٹی آئی کے جو ممبران ہیں قومی اسمبلی ہیں انہوں نے وہاں اپنے جو ان کے سنی اتحاد کونسل کے جو ہے جوائن کرنے کی جو وہ ہے وہ سرٹیفکیٹ ہے انہوں نے جمع کرا دیا حلف نامہ. کیا الیکشن کمیشن اس کو منظور کر لے گا؟ بظاہر تو اس میں کوئی قانونی پیچیدگی نہیں لگتی، کوئی آئینی یا قانونی پیچیدگی. جو ایک ممبر ہے اس کی نوٹیفائی ہونے کے 3 دن کے بعد اس کو یہ سہولت ہوتی ہے یہ ان کو کہ وہ کسی بھی جماعت میں شامل ہو سکتا ہے. 3 دن کے بعد پھر وہ کسی جماعت میں شامل نہیں ہو سکتا. اگر وہ شامل ہو بھی تو وہ آفیشیلی وہ اس جماعت کا ممبر نہیں کہلائے گا اور اس پر پارٹی کی جو ڈسپلن ہے وہ لاگو نہیں ہوگا. یعنی وہ اسمبلی میں کسی عدم اعتماد کے موقع پر یا بجٹ پاس کرنے کے موقع پر اگر اس نے پارٹی لیڈرشپ کی جو ان کو انسٹرکشن کو فالو نہیں کیا تو اس پہ ڈیفیکشن کلاس لاگو ہو سکتا ہے. تو یہ بنیادی ایک وجہ تو یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی جمع اس کے سنی اتحاد کونسل میں جوائن کرنے کی کہ وہ ریزرو جو سیٹ ہے خواتین اور اقلیتوں کی وہ حاصل کرے. دوسرا یہ کہ اپنے پارٹی ممبران کو ایک ڈسپلن میں رکھیں، ان کو یعنی فلور کراس کرنے نہ دیں. تو یہ بنیادی سبب ہے اس فیصلے کی. بہت شکریہ اسرار احمد، آپ نے مشرق سے شکریہ. پروگرام روان دی تاسو ته پته ای 13 ورځ یو ویډیو په خطر راغلی او 13 ورځ دغه یو ویډیو کې باقاعده د لاهور د لکشمی چوک یو پرنټینګ پریس او په هغې کې دا ویلی شوي چې دلته نواز شریف صاحب اوټونه چاپ کوي لګیا دی، حالانکه الیکشن شوی هم دی خو د هغې باوجود دا کیږي. او بیا پاکستان تحریک انصاف ولګېدل، دغه ټول څیزونه یې خواره کړل. ویډیو ده چې دا په هغې کې رای ثاقب کرل چې کوم نوم یې هلته یو لوکل صحافي دی د هغه ویډیو وه. خو بیا وروسته دا پته ولګېده چې دا ټول څیز دا سټیج شوي او په دې کې دغه صحافي ټریپ شوي. هغه صحافي نه د هغې ادارې چلولې ده، نه هغه په خپل یوټیوب باندې ورکړې ده او نه یې چې کوم دی بل چې کوم ملګري ورسره هغه کړې ده. دا هغه بنیادي نقطه وه. په دې باندې به خبرې کوو چې د یوټیوب د صحافت سره صحافت څومره حده پورې متاثره شوی، څومره حده پورې د خبرو تصدیق کیدی شي. په دې به خبرې کوو د یو وړې شانتمي وروسته.
ویلکم بیک ټو د شو پروګرام د نښې منځ روان دی. تیره ورځ د لاهور د یو لوکل پرنټینګ پریس متعلق دا ویډیو مخې ته راغله چې هلته د مانسري د حلقې N15 دپاره ووټونه چاپ کیږي او بیا دغه ویډیو د راتلو نه پس پاکستان تحریک انصاف په خپل آفیشل پیج یعنې د هغوی چې کوم آفیشل اکاونټس دي د هغې نه باقاعده شیر کړله چې دې وخت کې په انتخاباتو کې داندلي روانه ده. خو بیا وروسته دا پته ولګېدله چې نه دغه صحافي دا ویډیو شیر کړې وه او نه د دغه صحافي چې په کومه اداره کې دی هغوی شیر کړې وه. دا ایشو وسه نظام الدین نظام سالارزی زموږ سره دی د هم نیوز د سوشل میډیا هیډ دی. هغه سره به دا خبرې کوو چې په بنیادي توګه د سوشل میډیا په صحافت او په جرنل چې کوم جرنالیزم کیږي په هغې کې فرق څومره پاتې دی. نظام صاحب ډېره زیاته مهرباني. مننه اظهار بھائی. نظام صاحب دا راته ووایه دا ویډیو چې کومه راغلې وه ستاسو د نظر نه به دغه خبرونه هم تیر شوي. رای ثاقب کرل چې کوم صحافي دی هغه وایي چې ما خو نه د خپل ذاتي اکاونټ نه دا شیر کړی ده بلکې ما د دې تصدیق کولو خو ویډیو خو بیا هم جوړه شوې وه که نه. لږ دا ووایي دا ایشو څه وه؟ دا لیاز بھائی دی کې داسې وه چې رای ثاقب کرل چې کوم دی دا د لاهور یو صحافي دی او هغوی نن سهار د پاکستان تحریک انصاف چې کوم مین د میډیا والا ګروپس هغوی جوړ کړي دي وټس اپ باندې اول په هغې کې دا ویډیو شیر شوي وي او بیا وروستو چې کوم دی هغه په سوشل میډیا باندې د عمران خان د اکاونټ نه شیر شوی وي. په هغه ویډیو کې دا وه چې هغوی یو پرنټینګ پریس کې ولاړ دي او بظاهره د هغه ویډیو نه دا ثابتول غوښتل خلکو چې چا شیر کړې وه چې ګنې د پرنټینګ پریس کې بیلټ پیپر یې چاپ کیږي. خو رای ثاقب کرل چونکې نن سبا د هم ټي وي سره تعلق دی او د هغوی لکه موږ ته دا اندازه شته دی چې هغوی دا ویډیو نه په خپله شیر کړې ده نه په پروګرام کې شیر کړې ده نه د خپلې سوشل میډیا نه شیر کړې ده بلکې هغه دا وایي چې کومو خلکو دا ویډیو جوړه کړې وه په هغه وخت کې زموږ سره راسره وو هغوی ته ما دا ویلي وو چې د دې ویډیو د جوړولو نه پس موږ د دې خبرې به اول تصدیق کوو چې آیا دا واقعي دا بیلټ پیپر په الیکشن کې استعمالېدو او که نه نو د هغې پورې تاسو دا ویډیو نه زه شیر کوم نه تاسو شیر کوئ. خو هغوی دا وایي چې د بده مرغه هغه ویډیو چې کوم درېمګړی زما سره راسره وو هغه په سوشل میډیا باندې یا د چا سره شیر کړی ده او د هغه ځای نه بیا دا مسله دې ځای ته رسېدلې ده. نو نظام صاحب د دغه ویډیو شیر کېدو سره خو یو دا غټ تاسو ته پته پرسپشن جوړ شو چې یاره مسلم لیگ نون چې کوم د جعلي ووټ حالانکې د ووټونو ضرورت هلته وډو نه خو ډېرو خلکو ویل چې نه انتخابي نتیجه د N15 ودرولې شوې ده او دا ووټونه به پکې هلته اچي نو بیا په لکشمي چوک کې راتلل او دا کاته کېدله. آیا تاسو ګورئ نه په دې ټول عمل کې په دې ویډیو جوړولو کې دا صحافي ټریپ شوی دی؟ بالکل د دې کې خو څه شک نشته دی چې اول هغه ته دا ټیپ ورکړی شوی چې هغه د لاړ شي او لکشمي چوک کې پرنټینګ پریس بله دا ده چې تاسو د دې الیکشن د عمل نه تیر شوي وي په دې کې سیمپل بیلټ جوړیږي او په هغې کې بیا پولنګ ایجنټان هم ټرین کېږي هرې پارټۍ والا خپل پولنګ ایجنټان هم ټرین کوي بیا د هر پارټۍ والا خپل کسانو ته چې کوم د هغې ووټران دي هغه هم په دې پوهېږي چې په دې مهر به څنګه وی او نښه به څنګه ګورې او فولډ کوي به څنګه دا پرچه د هغې دپاره هغه سیمپل بیلټ پیپر هم چاپ کوي. خو بهرحال چونکې دغه صحافي په خپله دا وینا ده چې دا ویډیو ما نه شیر کوله او نه زما اراده وه د دې شیر کولو ته د صحافي په حیث باندې زه تللی وم د دې کتلو له چې دا واقعي داسې روانه ده که نه ده روانه خو ما چونکې ما ته کنفرمیشن نه و نو دا ما نه شیر کوله خو هغه چا چې دا ویډیو جوړه کړې ده هغوی زما سره د هغې کړې ده ویډیو شیر کړې ده. خو بهرحال نن سبا داسې وخت دی چې د الیکشن نه پس به تاسو کتلي اوس په دې وخت کې هر پارټي او هر ګوند او د هر ګوند سره تعلق لرونکي سوشل میډیا ټیمونه چې کوم دي او بیا دغه سوشل میډیا ټیمونو سره چې کوم خلک افیشلی انوالډ دي هغه هم او چې کوم ان افیشلی د هغوی سپورټران دي هغه هم د خپلې مرضۍ پوسټ راخلي او د خپلې مرضۍ د کیپشنو سره د خپلې مرضۍ د لیکلو سره هغه شیر کوي او د هغوی سره چې د هغوی څه زړه غواړي هغه ځکه چې هغوی لکه د دې ته په انګریزي کې کنفرمیشن بایس وایي چې تاسو یو آیډیا کومه خوښوي
تاسو هم په هغه آیډیا باندې چې کوم سوشل میډیا باندې پوسټ دی یا کوم انفارمیشن دی هغه راخلی ا سلیکټیو پکینګ کوي او کوم چې شی تاسو نه خوښ هغه تاسو اګنور کوي او دا نن سبا تقریبا په هر ځای کې روان دي. نظام صاحب تاسو لکه د عمران خان د اکاونټ نه دا ویډیو شیر شو پی ټی آی افیشلی دا ویډیو شیر کړله دا وی ورکرانو شیر کوله خ ټیک ټاک په طریقې سره دا شوله آیا هغوی د دې خبرو تصدیق نه کوي چې یاره دا ویډیو غلطه ده جعلي ده دا څه شی دي؟ ګورئ جی نن سبا د سوشل میډیا باندې خصوصا دومره سنسیشنلایزیشن جوړ شوی دی او دومره په سپیډ کې شوزونه روان دي او پروپاګاندا او کاونټر پروپاګاندا دومره په سپیډ کې د پارټیانو د سوشل میډیا ټیمونو د یو بل سره روانه ده چې هغه اکثر کله کله خدا سے لګي لکه هغه چې انټینشنلی دا یو شی شیر کی چې دا غنه کنټروورسي جوړیږي بیا وروسته صرف دا وایي دا په غلطي کې شوی یا چلو دا ټیک نو هغه ډیلیټ هم کی خدا هغه ډیلیټ کېدو پورې هغه لکونو خلکو ته رسیدلی وي او بیا هغه لکونو خلکو د ځان سره سیو کړی وي او هغه مخکې شیر کوي کله کله دا انټینشنلی کیږي کله کله په غلطۍ کیږي نو په زمونږ په صحافتي ژبه کې چې کوم دی هغه انټینشنلی چې کوم کیږي هغه ته ډیس انفارمیشن وایي او غلطۍ کې چې کوم کیږي هغه ته مس انفارمیشن وایي نن سبا اشیاء دومره زیات شوی دی چې د مس انفارمیشن او ډیس انفارمیشن په منځ کې هغه تفریق کول ډیر ګران شوی دی ځکه چې چاته د چا د نیت اندازه نه چې دا په تیر کې شوی دی کدا دی د تفت داسې کول. نظام صاحب یو بل سیز د دې ویډیو نه اندازه وشوله چې جرنل میډیا اوس هم قابل اعتبار ده په نسبت د سوشل میډیا دغه ویډیو بېشکه نه هم چلولې ده نه بل صافي چې سره نیو چلولې وه خو دواړو خپل ادارې د تصدیق تبلیغ چې کله به د دې تصدیق وشي نو بیا به دا کوو چلو به دا ویډیو د هغې پورې نه وه چلېدلې. تاسو نه ګڼئ چې دې د تصدیق وکړي چې یاره کوم ځای کې کمزور صحیح خو ایډیټوریل بورډ موجود نو هلته بیا هم څه کېږي؟ ګورئ جی په دې کې دا خبره موږ په دوه طرفه اخیستی شو. یو خو دا ده چې ستاسو خبره بالکل ټیک ده د مین سټریم میډیا چې کوم تنظیمونه یا کوم ادارې که هغه د ټي وي که هغه اخبار وي که هغه ریډیو وي د هغوی خپله ایډیټوریل پالیسي وي ایډیټران هم ناست دي د هغوی د ریپورټر چې کوم انفارمیشن راشي هغه د یو پراپر فلو نه تېرېږي د نظرونو نه تېرېږي د سب ایډیټر نه تېر شي سینیر سب ایډیټر ته او د سینیر سب ایډیټر نه ایډیټر ته هغه په منځ کې که څه ګیپ سي یا هغه کنفرمیشن ني هغه هغوی په منځ کې یا د ریپورټر نه مخلي او د نورو ځایونو نه هغه ویریفای کوي او په سوشل میډیا باندې چونکې د هر سړي انډیپینډنټ دغه د رای اظهار کوي نو په هغې کې د ایډیټوریل والا کیسه نه راځي. خو په دې کې یو وجه دا ده د دې زیاتره په سوشل میډیا باندې چې اوس دا کوم صحافتي هلې ځلې کېږي د هغې وجه دا ده چې نن سبا زموږ په ملک کې میډیا چې کومه ده هغه ډېره زیاته کنټرول ده او په هغې کنټرول کې د ټول نه زیات سیلف سنسرشپ دی ادارې چې په خپله په ځان باندې لګوي نو د هغې د وجه او بل دا ده چې د هغې سره ټایم لیمټ هم کمي ظاهره خبره د هیډلاینز چلولی نیوز چلولی اشتهار چلولی بیا په سپورټس باندې خبره کولی بیا په حالات حاضره باندې ځان له خبره کولی په بهر ملکی خبرو باندې ځان له خبرې کولی بیا ټاک شوز پکې ځان نه چلولی نو د هغې سره هم دومره یو سپیس نه چې ټول انفارمیشن وچلوي او بل په سیلف سنسرشپ کې او په اورال سنسرشپ کې هغې ډېرو خبرو باندې خبر هم نشي کولی نو د هغې په نتیجه کې ډېرو صحافیانو او د صحافیانو نه علاوه د مین سټریم میډیا د صحافیانو نه علاوه هم عامو خلکو سوشل او دې ته سټیزن جرنالیزم وایي دا د دې ښه سایډ هم شته د دې بد سایډ هم شته د دې ښه سایډ دا دی چې په هغه خبرو باندې په هغه موضوعاتو باندې خبرې پکې کېدی شي کوم چې په ټي وي باندې یا په اخبار کې یا په ریډیو کې سنتر کېږي خو په فلپ سایډ په دې کې بیا لګام نشته کنټرول نشته چې چا څه وویل نو بیا دا په کم کسې چې ګوري یا کم د هغې اډینس دی په هغې ډیپینډ کوي چې هغوی بیا د کم خبر چې په آنلاین ګوري یا په ټویټر ګوري یا په فیسبوک ګوري یا په بل داسې په واټس ایپ یې ګوري چې د هغې هغه په خپله ویریفیکیشن کوي او که نه همدغه هیډلاین وګوري او په هغې باندې یقین کوي او سټوري وګوري په هغې باندې یقین کوي نو دې کې لټرسي پکار ده د اینډ یوزر کم چې دا خبر ګوري. نظام صاحب د سوشل میډیا تاسو ته کوم چې پازیټیو سایډ دی دا وښوده د دې وجې نه ډېر زیات کوم د جرنل میډیا والا چې خلک دي هغوی هم ځان سره یو یوټیوب چینل چلوي یا په فیسبوک باندې یو پیج چلوي او باقاعده ښه ټیک ټاک د هغه د پروګرام نه زیات کتلی کېږي. دې حالت کې تاسو څه ګورئ یو عام ریډر یا عام
حاضر ویورشپ چې کوم دی د هغې څه طریقې کار اپنو کړي چې هغه ته پته ولګي چې یار واقعي د دې کې زه مسګایډ کېږم. ګورئ جی کم کسان چې خپل یوټیوب چینل چلوي د میډیا سره هم تعلقي هغه یوټیوب چینل چلول ځان لا ټایم هم غواړي ځان لا انرژي هم غواړي ځان لا اکوپمنټ هم غواړي ځان لا یو پروډکشن هم غواړي د هغې نه پس ځان لا ایډیټنګ هم غواړي نو دا څوک هسې د خدای د په نامه باندې نه کوي. د یوټیوب مانیټایزیشن شته دی د فیسبوک مانیټایزیشن شته دی د ټیک ټاک مانیټایزیشن شته دی خلک د ټیک ټاک پیسې هم ګټي. هغه پیسې ستا ډیپینډ کوي هغه انکم ستا ډیپینډ کوي ستا په ټریفک باندې چې څومره خلک ستا پیج ته راځي ستا یوټیوب ته راځي ستا فیسبوک ته راځي چې څومره خلک ډیر راځي هغه عمره ستا انکم ډیر جنریټ کیږي. نو په دې منډه کې بیا کم خلک چې دي چې هغه دا شوز هوست کوي یا دا خبرې کوي په سوشل میډیا باندې هغه کوشش کوي چې په هغه موضوعات باندې خبرې وشي کم چې یا کنټروورشلی یا زیات خلک خپل ځان ته اټریکټ کوي یا په هغه وخت کې ګرم روانه یا داسې خبرې چې په هغه کې داسې سنسني واچي چې د هغې د وجې نه خلک زیات هغه ته راشي. نو یو کنټرول خو هغه خلکو له په هغه هوست له په خپل هم پکار دی چې خلک مسګایډ نه کړي. دویمه دا ده چې کوم صارفین دي کوم چې فیسبوک استعمالوي یا یوټیوب استعمالوي یا هغه استعمالوي سوشل میډیا نور پلیټ فارمونه استعمالوي هغه لم پکار ده چې هغه د کم کس شو ګوري یا د کم کس چینل ګوري چې دا هغه کس په اړه کې دا غي بیسیک تحقیق خوي چې یار دا سړی آیا صرف سنسنی خیز خبر چاپ کوي دا سړی ون سایډډ یو طرفه خبر چاپ کوي د دې سړی دا چې کله خپل سورس بیانوي نو هغه سورس غایبانه سورسي کنه دا سورس نوم شته هغه اداره شته د کم ځای نه د خپل نمبر راخلي د کم ځای نه د خپل فیکټس اینڈ فګر راخلي د کم ځای نه خپل انفارمیشن راخلي دا غي څه ټریس شته نشته نو دا صارف لم پکار دي چې احتیاط کوي او کم خلک چې دا شوز اوس کوي هغه لم پکار دي چې احتیاط کوي. ډیر زیاته مهرباني نظام سالارزی صاحب تاسو وخت راکړه د هم ټي وي سوشل میډیا ډیر په تفصیل سره غو ویلي چې چرته جنرال میډیا دا په کې دا مسله ده چې تاسو به عمران خان نوم نه لای دغه په ځبه د کپتان د قاسم پلار وغیرہ دا استعمالوي بل سدای چې تاسو به ډیرو ادارو متعلق خبره نشي کولای په دې ایشوز باندې تاسو خبره نه کوي خپل لړخته سوشل میډیا باندې خ ټیک ټاک په دغه انداز کې خبرې کوي هغه نمونه مغستلې کوي عمران خان ویلې کوي دغه د زویم خبره کوي خو ټیک ټاک دغه انفارمیشن کوي خو بیا په یو داسې وخت کې چې کله د کلیکس وخت راشي ځکه چې د وخت د پاکستان تحریک انصاف د ورکرانو په سوشل میډیا باندې ډیر زیات د غوي فلو سیوا ده د غوي اثر په سیوا ده نو د دې وجه نه زیاتره خبرونه کې دا ویل کېږي چې به د پاکستان تحریک انصاف اړه خبرونه کېږي او د غیغټه وجه دی چې پاکستان تحریک انصاف ورکران هغه ګوري د چې دا د غوي پارټي پرو وي د غوي پارټي په حمایت کوي نو به دغه حمایت کې خلک د کلیکس په سيزي او به د کلیک کې کوم نه صحیح صحافت الته کمزور شي. پروګرام د نخې منځ نن د پاره هم د قوم را خپل قرباني حاضرې د اجازه ورکړي د الله پامان.